عليكم السلام استاذ سكرانو بسم الله الرحمن الرحيم دما نم جاوید شادی د جنر پارون جنر کنسول د میشن او بوتان امنا حدا شوز او سینر چرسوس دویم پوزیشن اما غسی دی صحیح دا عوام تاسو پسر باندې کم دین او ډیر غټ سترګر په او کم دین تاسو ته پکی پسر کده مشره سب ور غواړي عوام ته شکریا ادا کول لپاره دی عوام په مونږ بمون گاڑیر غیرت کړی دی دا مشری پټکر ته را بسر کړی دی نو چې زه زمونږ د وسه سکیږي زمونږ غدی ته ولاړی کې شپې تور دی کسب خدمت په دې علاقې کو هغه پر شکل کې د گیس په شکل کې د لارو کوسو شکل کې ک نور ډیسپنسری سم په وس کې یا به کوجه کم نین هغه به مخکې مشرانو ته وړاندې کو خو خو خپل بھرپور کوشش پکو چې د دې علاقې حق دلته کې راوړو صحیح ده دلته کې داسې مسایل دي هغه د ګیس دي د بجلی دي د لارو کوسو دي زیات تر کارونه داسې دي چې ستاسو دپنډه نه کېږي داسې کارونه مخې ته راشي چې یاره ستاسو دپنډه نه کېږي عوامې مطالبه کوي نو تاسو د دې لپاره میر ته یا داسې بل چې کوم لوی کنډیډیټ چې هغې ته به آواز اوچتوې بالکل به اوچتو دا خو زمونږ د علاقې کمی دی که میر وي که د هغې مونږ به خپل کوشش کوو هغې ته به د دې خلکو آواز رسو که هغه هر یو شکل کې هغه کمی وي نو عمدہ خلق پر اثری او مونږ به د دین مخ کی انشاء الله د دې حق په عمدل تک دی لا کی ترونو دي ظفر صحیح ډیر مننه